پرون لکه مور DSP صاحب قیادت کې دا چپې کې وګنه سرچ اینڈ سٹرائک آپریشن او چپ ځلې دوران کې موجود وو کندې حدود کې سپوت اطلاع ملو شو یارا پرور کې هلته په موټر سایکل باندې فایر وشو دوه کسان یې زخمي کړل او ملزمان داسې د قدوري بډې مزرین چشمې طرف ته لاړل بیا دا فوري نفرې سره موږ مطلب چې ځان ورساوو هغه علاقه مو ګیرې کړه دا ملزم دی عبدالنصر نمای ده دا مو هلته سرنډر کړو وروسته ایف آی آر ته بدلو شو ملزمان بقایا ملزمان فرار شو او دا یو مو ریل ونیو هغه مو مطلب چې کرشنکو په امریکا ورکړو بقایا نن مو مزید نوره چپې ولګولې هغې دوران دغې سلسلې کې هغې کې مو نور کلشنکو ریکور کړې بقایا نور اسلام ریکور کړه او هغې نه علاوه مرشاد فیروش مو ونیولل هغه چې کومه د هغې خلاف مو کاروایي وکړلې دا ټل کې چې کومه ده انشاءالله دا د منشیات فیروش سلسله چې ده وکړه هغه کې منشیات فیروش دي انشاءالله دې به مو کله کمه کوم دا به ټول زه چې کومه ده د دې خلاف مو کاروایي کوم مزید چې کومه ده د کیم سرای ده چې دا پولیس سره پاینګ ته بدلا کړی ده ډزې کړې دي پولیس باندې دا مخامخ ولاړ دی دا عبدالنصر نمای ده دا وشوې او سالی مې وشتل دا بقایا ملزمان مو مطلب چې نیولې دي سرچ اینڈ سٹرائک آپریشن دوران نه مزید به انشاءالله کاروایانې کوو بهترین پرانیسو انشاءالله